عزتمندو موږ او تاسو به مؤمن څنګه پیژنو؟ د هر یو انسان څه شناخت وي. اوس د مؤمن د پیژندګلو دپاره شناخت څه دی؟ مثلا یو انسان دی او هغه چې کوم دی ښه ښایسته کپړې اچولي، ګیرې پرېښې ده، پټکې والی دی. موږ او تاسو چې کوم دی هغه ته مولانا وایو، عالم وایو. دغه شانتې یو کس په غوږ کې بالپن ورکړی، پیته وسرۍ، موږ وایو دا ترکاڼ دی. اوس د مؤمن هم چې کوم دی څه شناخت دی، څه صفات دي، په هغې باندې چې کوم دی مؤمن پیژندلی کېږي. د مؤمن صفات الله په قرآن کې بیان کړي دي چې انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. اول نمبر صفت هغه د مؤمن دا دی چې کله په مؤمن باندې د الله ذکر وشي، د دغه مؤمن زړه به د الله نه یریږي، د ده په زړه کې به د الله خوف او یره پیدا کېږي. نن عزتمندو که موږ تاسو په خپله معاشره کې وګورو چې خلک ګناه کوي، اړو پروا هم نه وي، د سر اړو دا وایي نه چې الله رب العزت چې کوم دی ما ته ګوري. عزتمندو دا ډېر د افسوس خبره ده. د الله یره دا یو ډېر لوی صفت دی، عظیم صفت دی. د کم یو انسان په زړه کې چې د الله یره راله، نو دغه انسان به ګناه طرف ته چرته هم قدم وانخلي. او که موږ او تاسو وګورو زموږ په معاشره کې چې کم بګاړ دی، دوکهبازي ده، د دې مین خبره دا ده چې د چا په زړه کې د الله یره نشته. چې د خلکو په زړه کې د الله یره راله، یو کس به هم غلط کار نه کوي، نه به څوک رشوت اخلي، نه به چې کوم دی څوک دوکهبازي کوي، نه به څوک ملاوټ کوي، نه به څوک غلا کوي. دا معاشره به چې کوم دی خود به خود ټیک شي. او د الله یره دا یو عظیم صفت دی. الله رب العزت فرمایي چې زما دوه کارونه ډېر زیات خوښ دي. یو هغه مجاهد چې په غزا کې جنګیږي او دی په جسم باندې ولګي او د ده د جسم نه چې کوم دی وینې روانې شي، الله وایي دا وینې زما ډېرې زیاتې خوښې دي. او بل ځای کې وایي چې کوم یو بنده ګناه وکړي او د ګناه نه پس توبه او استغفار وایي او په هغې باندې پښیمانه شي، د سترګو نه اوښکې لاړ شي، الله وایي دا اوښکې ما ته ډېرې زیاتې خوښې دي. نن قسم دی که موږ د خپل ګناهونو باندې ژړا راځي، نن زموږ زړونه دونه کلک شوي دي